سلامونه. کابل کې د مازیګر شپږه او پېښور کې شپږ نیمه شوې. نړۍ دا وخت نننۍ ګڼه کې مو لالانجو او اوږدو بحثونو وروسته افغانستان کې د بریښنای پیژندپاڼو پایل ولسمشرې تذکره واخیسته، خو اجرایه مشر وایي دای پکې نه دی. او د دې اونۍ ستاسې غږ کې نن پر دې خبر غږیږو چې د خبریالانو خوندیتابه لپاره باید څه وشي. جوړ په خیر. نن پنځشنبه زیارت د می درېمه نیټه ده. خبرونه کې ستاسې غږ وروسته پیل کې څو نور مطالب راخلو. افغانستان کې د بریښنای پیژندپاڼو لانجمن ویش نن پیل شو او لومړی پیژندپاڼه هم ولسمشر اشرف غني واخیسته. د پیژندپاڼو ویش له تیرو څو کلونو راهیسې ځکه ځنډېدلی و چې یو شمېر سیاسي اړخونو پکې د ملي او قومي پیژندګلوۍ لیکلو سره مخالفت کاوه. افغان اجرایه مشر ډاکټر عبدالله د پیژندپاڼو ویش یو اړخیز بللی او په یوه خبري کانفرانس کې وویل چې په اړه د حکومت د مشرتابه لخوا وروستۍ پریکړه نه ده شوې او لی اطرافه یې په اړه نور حال راکوي. چی کار دارین؟ په کابل کې د قدرت د خاوندانو ترمنځ له اوږدو جنجالونو او بحثونو وروسته افغان ولسمشر نن خپله برېښنایي پیژندپاڼه واخیسته. د ښاغلي غني لپاره دا ګام په یوویشتمه پیړۍ کې د هیواد د اقتصادي پرمختګ، ښې حکومتولۍ او متوازنې پرمختیا په لور یو غټ ګام دی. هر افغان مقتدی قدر او ویاړ وړ ده، نو ځکه موږ باندې باید په هویت باندې پوه سو او هغه هویت چې خپله یې مني، چې کوم کلی نه ده، کوم ځای نه ده، کوم ولایت نه ده، دا به تثبیتیږي، اما لوی تصویر موږ پکار دی. خو د ښاغلي غني د شریک لپاره بیا دا ګام په افغانستان کې د یو نوي سرخوږي په معنا دی. ښاغلی عبدالله د ارګ په گاونډ کې نن وویل د ملي وحدت حکومت مشرتابه د دې پروسې د پیل په هکله په یو سلا نه دی. اول ایګاب مشروعیت نداره، اول خو دا خبره مشروعیت نه لري، او دوهم دا کړکیچ رامنځته کوي. دا دې مسلې ته د سرسری نظر کولو په معنا دی چې د افغانانو د ملي ارمانونو خوخه پکې په پام کې نه دی نیول شوی او په هیواد کې روان وضعیت نه دی درک شوی. پر نو برېښنایي پیژندپاڼو باندې به د نورو معلوماتو ترڅنګ قومیت، ملیت او دین هم لیکل کیږي. خود ولسی جرګې د لومړی مسوبې لمخي چې په 2014 کې توشه سو د قوم او ملت ټکی نه لیکل کېده. وروسته مخالفتونه د دې لامل سو چې قانون تعدیل سي او قومیت او ملت پر پیژندپاڼو ولیکل سي. لا هم ځینې ډلې د لومړی مسوبې غوښتونکي دي. اولیا ترافی، بی بی سی، کابل. افغانستان کې د پیژندپاڼو ویش دا رپورټ او دغه راز د پیژندپاڼو د ویش په اړه نور معلومات کولی شي زموږ پر پاڼه هم وڅارئ. بی بی سی پښتو ټکي کام کې موندلی شي. خبرونه کې اوس نور لنډ خبرونه. د کیمبریج انالیټیکا په نامه د سیاسي سلاکارۍ اداره چې د فیسبوک معلوماتو شریکولو رسوایۍ کې ښکېله ده، په ډاګه کړې چې خپله اداره بندوي. په دې اداره تور و چې د خپلو سیاسي ګډونوالو په استازیتوب یې د فیسبوک نږدې 8 میلیونو کارونکو شخصي معلومات په نامناسب ډول ترلاسه کړي وو. دغه اداره د هر ډول ناسم عمل خبره ردوي او وایي ټولو ګډونوالو یې د رسنیز پوښښ له امله ترې مخه اړولې ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي امریکا هڅولی چې د ایران له اتومي تړونه دې نه پشا کیږي. انټونیو ګوتیرش ویلي د دغه تړون چې موخه یې د ایران اتومي وړتیاو کابو کول دي تر هغه چې کوم غوره بدیل نه وي باید لغوه نه شي. ده د خبرداری هم ورکړی که تړون ونه ساتل شي ښایي جګړه ونښلي. تمه ده ولسمشر ټرمپ راتلونکو دوو اونیو کې په دې اړه پریکړه وکړي. څو لسیزو کې یو تر ټولو بد توپان چې د هند شمال یې ځپلی 6 کسان یې وژلي دي. دغه توپان له راجستان او اتر پرادیش تیر شوی، ونې ایستلې، کورونه یې ویجاړ کړي او ژوي وژلي دي. ډیری وژل شوي خپلو کورونو کې ویده وو چې د ځواکمن تندر او برېښنا له ګزار وروسته یې پرې چتونه ورنړېدلي وو. د اسټرالیا یو لوی بانک منلی چې د نږدې 60 میلیونو خلکو بانکي ریکارډونه یې ورک کړي دي. دغه دوه مغناطیسي ټیپونه چې د 15 کلونو اوږدې مودې نومونه، پتې، بانکي حسابونه او اعلامیې پکې وي باید 2014 کال کې د یو فرعي قراردادي له لورې له منځه وړل شوي وای. دغه بانک وایي د ټیپونو کې پین شمیرې یا پاسورډونه نه وو.
خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم راغلو. فوتبال کې د اتلانو لیگ نیمه پایلو به کې بیګا لیورپول روماته دوالخیزه سیالي کې په او شپږ ماته ورکولو پایلو به تا لارو مونده. دا له 2001 کال رئیس لومړی ځل د چې لیورپول د اتلانو لیگ پایلو به ته رسیدي. بیګا نه لوبه کې د لیورپول فورمینو او وینیالدم ګولونه وکړل. روان لوبیز کال کې د لیورپول محمد صلاح درې سره ګولونه کړی او تر دې مهاله د لیورپول په بریو کې مهم رول لوبولی دی. بهم فوتبال د ارسنال روزون کې ارسن وینګر وای هیله لري کلب سره مخخه د تلولې په ګټلو پر یو مثبت ګام پاتې ورسیږي. ارسنال نن مخام اروپا لیگ په نیمه پایلو به کې اتلتیکو مادرید سره لوبه لري. نن یې د دوالخیز سیالۍ دویمه لوبه ده. لومړی یې د دواړو لوبډلو ترمنځ یو یو برابر شوی و. ارسنال لپاره راتلونکی لوبیز کال د اتلانو لیگ سیالۍ یو ته د لار موندلو یوازینۍ لار ده. اروپا لیگ اتلولۍ ګټل دي. او د اسټرالیا کرکټ بورډ په خوانی کرکټ لوبغاړی جاستن لانګر د خپل لوبډلې مشر روزونکې ټاکلای دی. دای به د ډرن لیمن ځای نیسي چې څو اونۍ وړاندې له خپلې دندې استعفا کړې وه. جاستن لانګر د اسټرالیا په خوانی توپونکی یا بټسمن دی او له تیرو څو کلونو راهیسې د لویدیځې اسټرالیا لوبډلې روزونکی و. نړۍ دا وخت خبرونه کې راسره ملګري اوس هم لجمنې سره سم ستاسو غږ خبرونه واردی. نن د می درمه د رسنیو د ازادۍ نړیواله ورځ ده چې د نړۍ بیلابیلو برخو کې ولمنځل شو. دا ورځ داسې حال کې ولمنځل کیږي چې ژورنالستان او خبريالان د خپل کار پر مهال په پرلپسې ډول پنکه کیږي. دا تیره دوشنبه ګل نړۍ کې د خبريالانو او رسنیو لپاره تر ټولو مرګونې ورځ وه چې یوازې افغانستان کې لس خبريالان وژل شول. نه خبريالان هغه مهال وژل شول چې کابل کې د یو ځانمرګي برید خبر پوښنې لپاره غونډ شوی و. بیا د همدوی ترمنځ دوهم ځانمرګي برید وکړ. داعش یا اسلامي دولت نومې ډلې بیا ویل چې دا برید د دوی کار و. پر همدې ورځ خوست کې د بی بی سي خبريال احمد شاه د نامعلومو وسلوالو لخوا په ډزو وژل شو. لا تر اوسه لا نه ده روښانه چې دای چا په نښه کړی و. افغان چارواکو یې د پیښې پلټنې ټټر وهلی دی. بی بی سي هم نن دلته لندن کې له خبرنیزې ودانۍ بهر د رسنیو ازادۍ نړیوالې ورځې لمانځنه کې د خپل ځوانمرګ خبريال احمد شاه او نورو خبريالانو لپاره درناوی وړاندې کړ. د خبريالانو نړیوالې ټولنې د شمیرو له مخې د غوپېښو 2013 کال د خبريالانو د مرګونو شمیر 23 تنو ته رسولی دی. دا پېښې ښیي چې د خبريالانو پر وړاندې خطرونه لا په زیاتېدو دي. د دې اونۍ ستاسو غږ خبرونه کې نن پر دې خبرې کوو چې د خبريالانو خوندیتوب لپاره باید څه وشي. د خبرونه پایل ستاسو نظرونو کې وشي لکه راچی راغلي دي. راځي وایو خبريال د معاشره سترګې دي او د مشتل معاشره حقیقت بیانې. الله پاک دې حفاظت وکړي او دې ډېر په سخت او ډېر په تکلیفو باندې مشتل خبرونه رسېږي. او بیا هم حکومت ته دا پکار ته چې دې سکیورټی د بارا سره سره تنظیم وکړي او دې لپاره ورسره روان دي. اټیشن وکړي دې له وی او دې په کې نه وی ځای ځای کټکی یا هم دې کټه کې بس ځای دې ولګي. یا خلک کوم شي ته دوی حفاظت پکار دې ضروري. نو د نظرونو لپاره چې رغلی ولسیدو سویدنه جميله ظریف د انټرنیټ لاله سره ملګری شوې ده. مېرمن ظریف خرغلی خبرونه تستلې ماشي که تاسو راته وایي چې کله چې خبريالان خطرناک او له خطر ډکو سیمو ته ورځي لغو ځنه راپورټونه ورکوي څه باید وشي چې دوی خوندي وي پکې؟ سلامونه تاسو ته ول ډیر زیاته مننه د بی بی سی پښتو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته. زم په خپل وار سره اول د مطبوعاتو د ازادي نړیواله ورځ ټولې نړۍ خبريالانو او ژورنالستانو ته مبارکي وایم. البته په داسې حال کې مبارکي وایم چې د اوسم د مونږ ډیر هم سنگري ورته وایم یا د مونږ مسلکان وزل کیږي وزل سوي دي په دې تیر څو ورځو کې. نو زه د خبريالانو د خوندیتوب پاکله فقط غواړم چې ټکو ته اشاره وکم. اول غواړم د دوی ستونزې زه په خپل دی خبريالې په صفت سره خپل ور سره مخامخ او ماغه تاسو وایم.
یو خدای چې افغان خبريالان د بیمې د نشټون لستونز سره مخامخ دي، افغان خبريالان بیمه نه لري، د کاری خوندیتوب نه لري، امنیت خو ټول افغانان په مجموع کې ټول افغاني ټولنه کې ټول خلک ورسره مخامخ دي. دا ستونزې دي چې افغانان ډیر زیات افغان خبريالان ډیر لري، یعنی زه په خپل لم یو دي ورسره د غوښتنو سره مخامخ هم دي. د حل لارو حل لاره د ما په نظر چې اول خو د خبريالانو لپاره باید د بیمې د یو قانون یا یو دود رامنځته شي په ټولو رسنیو کې، ټول خبريالان باید خوندي بیمه شي. نو کېدای شي یوازینی د ستونزنی وي چې ک بیمه وي خبريال به خوندي وي، خو ځینې لارې چارې ښایي دا هم وي چې په اروپا کې رسنیو خبريالان ته ښایي او هغه باید افغانستان او د خطر ځایونه کې هم وښودل شي. بالکل زه اوساغو تم رازمه بیمه مزکه ویلې چې دام یو مهمه مسله ده چې باید ورته پام وسی. بل مسله دا ده چې د ټول رسنۍ باید اول کې د ما په نظر باندې د ټول د یو رسنۍ د مشرتابه لپاره باید یو خبريال ژوند ډیر زیات مهمه. ا خبريال په اروپا کې په سویډن کې د اوس زده کوم ځای کې ژوند کوي، مدلته قانون د سده چې د هرې څنګه لپاره یو بیل خبريال ټاکل شوی، مثلا اقتصادي راپورټر دا یا اقتصادي خبريال دا یو د امنیت لپاره ټاکل شوی دا بل د صحي څنګه لپاره دا د دوکو خبريالانو لپاره به دوی ځینی کورسونه نیسي، ځینی روزنیز یا لارښوونې لپاره د دوی کورسونه ورته دایره او دوه کورسو کې دوی ته هیڅ. مثلا تاسو که دغه پیښه ته ځای یا یو پیښه کې چاودنه کېږي، بم شو، یو شی کېږي، تاسو دلته ځای، تاسو باید څه وکړي؟ هغه د خوندیتوب واسکټ باید ولري، غیر له دې ځینې نورې لارې چارې دي چې په هغو باندې ورسره کار کوي چې څنګه که یو خبريال له دغه سیالت کې یوې جدي پیښې سره مخامخ کېږي، یوې پیښې ته لیږل کېږي، هلته باید دلته خبريال ته څه کول پکار دي، څه باید وکړي. نو د ما په نظر باندې دلته باید په خپل هغه رسنۍ شخصي که دولتي رسنۍ دي ټولې د حکومت په مرسته، حکومت باید نړیوالې ټولنې په مرسته باندې د خبريالانو د خوندیتوب لپاره ځینې دغسې کورسونه دایر کړي، ځینې نړۍ ورکشاپونه ورته جوړ کړي، په دې کې خبريالانو ته وښيي چې دوی د خپل ځان د خوندیتوب لپاره باید څه وکړي. ستاسو په باور دا نیمګړتیا اوس په ځینې کې لکه افغانستان کې شته ده او هلته رسنۍ نه کوي چې خپل ژورنالیستان خبریان په همداسې روزنو باندې سنبال وساتي؟ نه، تر اوسه پورې رسنۍ داسې کورسونه نه دي دایر شوي د خبريالانو لپاره، یعنی خبريال لپاره که چیرې داسې یو کورس وای ته اده. زه په یوه رسنۍ کې مخبل خپله کار کوو، نړیواله رسنۍ وه، دوی مونږ ته په دې اخرو وختو کې البته چې دا وضعیت لږ زره خراب سه، نو دوی ته د مونږ د مچاله لخوا چې فنډ ورکول کېده، دوی لخوا ورته وویل چې مونږ ته د هر څه مخکې د دې خبريال ژوند ډېر زیات مهم ده، تاسو د دوی لپاره به مونږ لپاره ځینې کورسونه ونیول، په دې کورس کې به مونږ عملاً به لکه دریل به ورته ویل مونږ ته به عملاً خود چې یو زنګ به د خطر په دفتر کې وه ویل تاسو فکر وکړئ چې دا اوس انتحاری عمله وسوله دغه تبه مو شوې ده، تاسو دغه سیالات کې تاسو څه کول پکار دي چې باید څه وکړي؟ نو مونږ پیدو که زه مثال خبرې یو ځای کې ځانمرګ ایبرید کې دی او بم شوې ده، زه حالت ته مزه پیدم چې زه باید څنګه وکړم. دا یعنی دا درکوونه دي چې خبرانه باید په خپل ذهن کې تل وساتي. ډیره زیاته مننه جمیله ظریفه لسویډن خپل نظر را سره شریکه و. تاسو خبرونه کې را سره ملګری نن پکې پر دې خبرې کوو چې خبريالان کله چې د خطرناکو سیمو رپورټونه ورکوي د دوی د خوندیتوب لپاره باید څه وشي. نو خبرونه کې لږ دمه کوچ بیرته رسنیږو، بیا به هم ساسو سره په بیلابیلو لارو خبرې کوو. نو هیله ده را سره وشي او چیرې مزه. ساسره خبرونه ته بیا هم ستوي ماشينن په کې پر دې خبرې کوي چې د خبريالانو خوندیتوب لپاره باید څه وشي. په داس حال کې چې د تیرونې افغانستان لارو بر کابل په ګډون لاس خبريالان وژل شو، چې په کې په خوست کې د بي بي سي خبريال هم وو. له اورزګان را سره خغلې نجيب لطيف د ټلیفون پر کرخه ملګر شو دی. خغلې لطيف کته سره ته وایي چې اورزګان هم یو له هغو سیمو چې 2013 کال کې په تیرنکوټ کې زموږ یو خبريال احمد امید خپلواک وژل شو، دا سیمه څومره سخت وی چې یو خبريال پکې لغزا ریپورت او خبرونه جوړوي؟ سلامونه نه خلی وړاندې کوم تاسو ته او خدای دې چې جوړ به اس او د وخت په سپدې باندې وایم چې ټول شي د سو خبريان ته د علاج رهوله دربار په دغه شناته او کورنۍ ته درون صبر غواړم. لکه څنګه چې تاسو ویل 2013 جولای میاشت کې زموږ ملګری او تاسو خبريال
احمد مایت خپلواک روح د شامل ته روزګان کې د ځانمرګ بریدونو پر مهال د بهرنیو ځواکونو لخوا په شاور رسیدي. همداسې موږ تېره اونۍ په پلازمینه کابل کې دا د ډول بریدونه درلودل او تر څنګ په کندهار او خوست کې ستاسو بل همکار هم شهید شو. هغه پیښې چې په خوا کې عدلیې په دغو سیمو کې هغه پیښې بیلې وي، اما په دې وروستیو کې د خبریالانو پرلهپسې وژنې داسې ښکاري چې دا یو جوړ سوی یا مخکې له مخکې د ساده یا مخکې له مخکې یو جوړ سوی پلان دی چې په دې برخه کې دولت باید کوچلي ګامونه پورته کړي. په دغه سیمو کې چې هغه جنګي ولایتونه دي لکه د هیواد سویل کې یا د افغانستان سویل کې، په داسې ځایونو کې باید دا غوښتنه ډېر خلک کوي او وایي چې دولت او حکومت باید ګامونه پورته کړي. که په ټاکلي ډول تاسو یو څو مثلا وړاندیزونه لرئ په فکر کې مو څه شوي څه کولی شي؟ خلاص زه دوه درې وړاندیز لرم. یو دا چې کله چې خبریالې وي سیمې ته ځي، حد اقل هغه سیمه باید د امنیتي ځواکونو لخوا د امنیتي پلوه ډاډمنه واوسېږي، هغوی ډاډ ورکړي، او که چیرې امنیتي سیمه ډاډمنه ونه اوسېږي نو بیا اړتیا نشته چې خبریال ته اجازه ورکول شي. یوه دا چې بله دا خبره ده چې ځینې رسنۍ دي چې خپل خبریال ته وایي چې حتمي ده دغې سیمې ته باید لاړ شي راپور چمتو کړي. رسنۍ باید د خپلو خبریالانو ژوند ته هم پاملرنه وکړي. تر څنګ یې دولت مکلف دی چې په دې برخه کې دغسې یو نیرو رامنځته کړي، دغسې یو ځواک رامنځته کړي، یا خپلو اړوندو امنیتي مسؤلینو ته سپارښتنه وکړي چې خبریالانو ژوند ته په دغسې جنګي سیمو کې باید ډېره زیاته پاملرنه وکړي تر څو هغوی ته زیان وانه وړي. تر څنګ یو بله ډېره مهم مسله غواړم چې ووایم، هغه باید بیمه ورکړي، ځکه د بیمې یادونه د منګه د خبرونه یو بل ګډونوال هم وکړ. زیات مننه نجیب لطیف له اورزګان سره خبرې کولې. نو آریا حفیظ د ټلیفون للارې له کابل را سره ملګری شوې ده. مېرمن حفیظ، که تاسو راته ووایئ چې کله چې ښځینه خبریالان هم د نارینهو په پرتله لا ډېر له خطر سره مخامخ وي، او دوی کله کېدای شي خطرناکو سیمو ته په تلو ونه شي توانېدی، د دوی د خوندیتاب لپاره څه په کار دي؟ ډېره مننه، ډېره ښه پوښتنه مو وکړه. سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته. اوله خبره دا چې ښځینه خبریالانې باید قطن د جګړې ډګر ته باید ونه وځي، ځکه چې دا خو الحمدلله موږ مسلمان یو، افغان ویل کېږو، هېڅ کله باید ښځینه خبریالان باید جنګي ډګر ته ونه لېږل شي، ځکه چې هغه داسې یو ساحه ده چې هغې ساحې لپاره باید داسې یو شخص ته دي ژورنالیست ته یا خبریال ته ضرورت دی چې هغه مسلکي درسونه یې لوستي وي په دو جامو، یعنی په مخزني جامو باندې. باید خو د افغانستان بېلابېلې سیمې داسې ځایونه دي چې هلته هر ورځ یوه پیښه کېږي، یعنی دغه پیښې چې کله یو خبریال وي دا ځنه رپورټ ورکوي، څه باید وکړي؟ مولوی، د افغانستان بلبل ځایونه کې جګړه دسنه چې هلته هر محل هر ورځ پر ځینی ډول باندې پیښې کی، د داسې پیښو رپورټونه لکه تیره دوشنبه د کابل نه چې خبران راغون شي، د غزای د ځانمرګ برید رپورټ ورکوه، د دوی ترمنځ چاودنه وشوه، نو کله داسې پیښې کیږي چې هیڅ اټکل نه کی، کله چې خبریالان د ځای رپورټ ورکوي څه باید وکړي که تاسو راته ووایئ؟ ډېره مننه. لومړی څنګه چې مخکې زموږ یو ورور خبر وکړه، باید یو خبریال په دې پوه شي چې هغه ساحه اوس د خطر د ساحې ته وتلې، اوس د امنیتي ځواکونو په لاس کې دی، یعنی د خطر هغه وخت نشته. هغه وخت دوی کولی شي چې هغې ساحې نه دوی په تصویر واخلي، د هغې ساحې خاص تصویر. ډېره زیاته مننه. تاسو وایئ چې هغه ځای باید خوندي شي او بیا وروسته هلته خبریالان ورشي چې کله دوی ډاډمن وي چې د ځای کې نور خطر نشته، بیا د خبر پوښتنې لپاره ورشي. ډېر زیات مننه کوم. آریا حافظ له کابل سره خبرې کولې. له خوسته د یو ځایي خبریال نورجان بهیر نظر هم دلته راغلو چې هلته زموږ د بي بي سي خبریال احمد شاه دغه دوشنبه په ډزو وژل شو. ورځی د نظر وورو مسؤول چارواکو غواړو چې په راتلونکي کې د دغسې ناوړه پیښو مخنیوی وکړي. له یوې خوا په دې کې حکومتي مسؤولین مسؤوله دي، له بلې خوا زما وړاندیز دا دی چې ژورنالیستیکي ځینې ادارې هم په دې مسؤوله دي چې دوی د حالاتو سیمو ځینو نازکیو ته فکر ونه کړي، په ځینو سیمو کې دغسې سوژو باندې کار وکړي، خپل ژورنالیستان په داسې سوژو کې مصروف کړي چې هغه د دوی د ژوند لپاره خطر شي. تر څنګ دوی د ځان ساتنې یا د خوندیتوب لپاره هم فکر وکړي، هم د حکومت فکر وکړي، هم د همدغه ژورنالیستیکي مسؤولیت.
نو بیرته ورزو کابل ته هلته له همدې ښاره میرمن پرښته صحاق د ټلیفون پر کرخه سره ملګری شوی. میرمن صحاق، که تاسو په لنډو راته وایئ چې رسنۍ څه کولی شي چې د خپلو خبریالانو خوندیتوب ډاډمن کړي. سلام تاسو ته او ټولو اوریدونکو ته او همکارانو ته. نور خبره ټوله تکرار سي، زه صرف دغه ټکی باندې دغه ټکی ته اشاره کوم. داسې رسنۍ او هغه علمي بنسټونه چې د ژورنالستانو یا خبریالانو لپاره کار کوي او حتی د ژورنالستانو د فارغه پوهنتونونه د کار کوي، دوی باید ځینې ورکشاپونه خبریالانو ته ونیسي، لکه د دوی د امنیت لپاره ډېری خبریالان مسلکي نه وي. دوی لپاره مثلا هغه خواله چې دوی لري یا مثلا هغه امنیتي واسکټ چې دا ډېر اړین دي دوی لپاره، چې دوی ته باید ټریننګ ورکړي چې دوی کله چې ساحې ته ځي دوی کوم ټکي په پام کې ونیسي. دا به د دوی لپاره ډېر ګټور وي. مطلب دا چې د خوندیتوب وسایل او د روزنې لارې چارې دوی ته برابرې شي. ډېر زیاته مننه پرښتې صاحب، ډېر مهم دي. ډېر زیاته مننه پرښتې صاحب. مهرباني. حکومت باید هغه عاملین د دغه شهیدانو لکه دغه قصدي ترورونه چې په خبریالانو کېږي یا ژورنالستانو کېږي، دغه باید محاکمه شي. ځکه دا کوي چې خبریالانو حکومت هم په داسو پیښو کې خیل کسان باید عدالت ته راوکږي او ګام پورته کړي. ډېر زیاته مننه پرښتې صاحب. ولا کبل سره خبرې کولې. کابل ته څیرمه وردګ ولایت ته ښاغلی ظهور کمال د ټلیفون پر کرښه سره ملګری دی. که تاسو په لنډل راته ووایئ چې نور ولایتونو کې خبریالان څنګه خوندي پاتې کېدی شي. خپل نظر را په لنډو راته ووایئ چې خوندیتوب لپاره د خبریالانو څه پکار دی؟ هغه پیښې چې داونه شوې هغه د دې سره کېدی شي ډېر تړاو نه لري، ځکه چې کابل کې د خبریالانو ترمنځ چاودنه وشوه او د بی بی سي خبریال خوست کې نامعلومو کسانو په ډزو ووژل، چې هغه مثلا کور ته پر لار و. داسې حالت کې څه په کار دي چې یوه ټولنه کې یوه ځای کې چې خبریالان رپورټ ورکوي خپل کار کوي د هغوی د خوندیتوب لپاره چاپېریال برابر وي؟ ډېره زیاته مننه کمال وردګ ولایت ته را سره خبرې کولې. بخښنه غواړو چې زموږ د خپرونې وخت خپل پای ته ور نږدې کېږي، نو ومنه شوه کړی چې د خپله پوښتنه بیا تکرار کړم. د ټلیفون کرښه هم ډېر رڼه نه وه. ستاسو هغه خپرونه مو نن همدومره وه، همدلته ورسره پای ته رسېږي. پر دې مو پکې نن خبرې کولې چې د خبریالانو خوندیتوب لپاره باید څه وشي. په تېره بیا د افغانستان په څېر یوه داسې ټولنه کې چې هره ورځ پکې د تاوتریخوالي پېښې کېږي، زموږ نننۍ مخامنۍ راډیو خپرونه هم پر همدې موضوع پکې بحث او خبرې کېږي. نو کولی شئ واورئ او ګډون پکې وکړئ. نو په همدې ځای مو هر چې چوي په لوسکسن سپارو. وخت مو نیکمرغه او تل خوندي اوسئ.